ښاغلی احمد خان اندړ له سویډن را سره مل دی. اندړ صاحب سلامونه، مننه چې وخت مو راکړ. برېټانیي چارواکو تازه خپل پخواني نظامي چارواکي، هغه کسان چې د افغانستان په جګړه کې ښکېل ول، دې ته اړ کړي دي چې د لسو ورځو په ترڅ کې باید د افغانستان په تړاو خپل هغه ګزارشونه وړاندې کړي چې د دوی سرتېري په جرمي جنایتونو تورن دي او بېګناه افغانان یې وژلي دي. دغه پرېکړه څنګه ارزوئ تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی عرفان صاحب، تاسو ته خپلو قدرمنو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. له بده مرغه چې نه یوازې د امریکا او همداسې د ناټو د غړو هیوادو د نظامیانو په هغه شل کلن یرغل کې چې زموږ په هیواد یې کړی و، دلته جنګي جنایتونه شوي دي، د بشر د حقوقو نقض سوی ده، زموږ ډېر بېګناه هیوادوال یې شهیدان کړي، بلکې په دې تېرو 15 کلونو کې د روسانو د یرغل څخه راشروع، بیا وروسته د افغاني حکومتونو هم په کور دننه په افغانستان کې جنګي جرمونه ترسره کړي دي، د بشر حقوق یې په واضح ډول تر پښو لاندې کړي دي. نو د دې لپاره موږ مننه کوو د بریتانیا د تحقیقاتو د هغه رئیس څخه چې د افغانستان په هکله ده. خو زه باور لرم چې دلته باید دوی سیاسي لوبې ونه کړي، ځکه چې دغه چې غږونه څو وارې پورته شوي دي بیا ورک شوي دي. د په ټوله کې د داسې یو قوي محکمې چې په افغانستان کې د ټولو بهرنیو جنګي جرمونو او کورنیو هغو افغانانو چې دلته جنګي جرمونه کړي دي، د دې لپاره باید په افغانستان کې یو داسې قوي حکومت ولرو چې هغه د نړیوال لخوا په رسمیت پېژندل شوی وي، سیاسي تعامل لرو او د ملګرو ملتونو او د نړیوالې ټولنې په همکارۍ سره داسې یو محکمه ورته جوړه شي چې دغه ناقصین او دغه جنګي د جرمونو کړونکي باید په دې کې راټول او محکمه شي. دې ته ډېر لوی پکار پکار ده، البته کار پکار ده او ډېر زیات کمپاین باید ورته وشي. د افغانستان د اوسني وضعیت نه ډېر داسې هیوادونه لکه برېټانیا او امریکا هم داسې زموږ ګاونډیان، حتی چین او روسیه وخت نا وخت له وضعیت نه ګټه پورته کوي. په حقیقت کې دوی نه غواړي چې دغه محکمه ترسره شي او د دوی دغه ظالم نظامیان محکمه شي. موږ شهیدانو چې په اسټرالیا کې هم داسې یو غږ پورته شو، پخپله د دوی نظامیان وویلي چې دوی ډېر ظلمونه کړي دي، همداسې په امریکا کې هم څو وارې د دې لپاره غږونه پورته شول. د دې ټولو لپاره باید لوبې ونه شي په واقعي ډول سره. موږ افغانان په هیواد کې یو قوي حکومت تشکیل کړو چې هغه د ټولو افغانانو په مشوره سره موږ د وکولای شو چې هم د شوروي اتحاد یا د روسیې نه او همداسې د امریکا د ناټو د غړو هیوادو سره سمه محاسبه وکړو، غرامت د جنګي تر واخلو. زموږ وطن یې وران کړی او زموږ په میلیونو افغانان یې وژلي دي. اوس ځکه زه وایم چې یو قوي کار ورته پکار ده. اندړ صاحب، اوس پوښتنه دا ده چې په تېر شل کلن دوره کې نړیواله ټولنه ناټو افغانستان ته د بیا رغونې تر نامه لاندې راغلي ول، ولې د دوی دغه سرتېري چې نن په بشري جنایتونو تورن دي او د بېګناه افغانانو په وژنو تورن دي، که څه هم باور دا دی چې په ټوله کې دوی د افغانستان د ورانۍ لپاره راغلي وو، لامل څه کېدلی شي چې دوی په داسې تورونو باندې تورن شوي دي او دلته په افغانستان کې بېدریغه وژنې کړي دي؟ ګورئ، له دوی سره له بده مرغه چې افغانان هم ملګري وو، د افغانانو په همکارۍ دا کړنې ترسره کړي دي. موږ په لومړي سر کې د خپلو افغانانو سره باید محاسبه وکړو. هر هغه چا چې دوی ته لاره هواره کړي دي، دوی یرغلونو ته له دوی سره همکاري کړي، هغه هم باید محکمه او په جزا باندې ورسیږي. دغه امریکایي او د ناټو د غړو هیوادو یرغل، دوی که څه هم یوه د ګیدړې قواله جوړ کړې، ځکه د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا په فیصلې سره راغلي دي. دلته جګړه وه، خو دوی دومره ظلمونه کړي دي چې تاریخ به هېر نه کړي.
په دواړو خواو کې حتی د امریکا او د ناتو د غړي وادو نظامیانو او هوایی پوځ د تیر جمهوریت په نظامیانو په قطعاتو باندې هم عملی کړی دي. یعنی دوی افغان وژنه کوله او په ډېر افتخار سره ځینې ویډیوګانې ثبتولې چې دوی څنګه په افغانانو باندې ظلمونه کول، په مړو باندې دوی څه کول، دا ټول په یوټیوب کې شته دي او نړۍ سترګې نشي ورباندې پټولی. د دوی موږ وینو چې په افغانستان کې یو څه پرمختګونه هم شوي دي اقتصادي او همداسې د بیا رغونې په هکله، خو که موږ بیا د دوی کړنو ته وګورو، وژنو ته وګورو، ظلمونو ته وګورو، بې اتفاقي ته وګورو چې د افغانانو په منځ کې واچوله او د دیموکراسۍ په نامه د دروغو دغه شل کلن ناورین ته وګورو، له دوی سره باید سمه محاسبه وشي او دوی دې داسې نه کوي چې د سیاسي ګټو پورته کولو لپاره یوازې یو غږ پورته کړي. په واقعي ډول که دوی چیرې حقوق د بشر مني او د ازادۍ او دیموکراسۍ ته ژمن دي، نو دوی دې خپل نظامیان نه یوازې برتانیا بلکې ټول هغه هیوادونه چې افغانستان ته راغلي وو هغوی دې محکمې ته راکش کړي او په سزا د عمل دې ورسوي. اوس بله مسله چې رامنځته کېږي د دغو هیوادونو هغه رښتینولي مسله ده چې څومره امکان شونې ده چې دغه هیوادونه که بریتانیا ده که امریکا ده که استرالیا ده خپل دغه سرتیری به واقعا محکمه کوي، او د لسو ورځو په ترڅ کې که چیرې د بریتانیا پخواني نظامي چارواکي د دغو جنایتونو په تړاو کره معلومات خپاره نه کړي نو دوی زندان سره به مخامخ کېږي ګواښ سوی دی. آیا رښتیا هم لس ورځې وروسته که چیرې د افغانستان په تړاو د جنایتونو راپورونه خپاره نه کړي دغه چارواکي به د بریتانیا حکومت محکمې ته راوکاږي زندان ته به یې واچوي او که نه؟ رښتینولي څومره ده د دوی منځ کې؟ هېڅکله زه باور نه لرم. موږ د دوی په ډیموکراسي او ازادي باندې پوهېږو او د دوی حکومتونه ډېر وخت داسې کېږي چې د خلکو لخوا اداره کېږي او دوی د نړۍ د ډېرو هېوادونو لپاره لنډمهالې او اوږدمهالې پروګرامونه لري. موږ به ووینو چې شاید په ډېرو نورو هېوادونو کې هم دغه زبرځواکونه جګړې وکړي، نو دوی هېڅکله خپل نظامیان نه خفه کوي. او تاسو به لیدلي دي جمهوریت په وخت کې په کندهار کې چې یو امریکایي شپږویشت تنه بېګناه افغانان ووژل، ماشومان او دی په حالت غیر نورمال کې راوتلی وو او خلک یې وژل. بالاخره هغه په امریکا کې داسې وښوده چې دا تکلیف لري، مریض لري. یعنی دوی ډېرې بهانې جوړوي چې زبرځواک دي، زورور دي، دا یوازې افغانستان نه ده، دلته عراق ده، سوریه ده، لیبیا ده، همداسې فلسطین ده، د نړۍ نور داسې عربي هېوادونه دي چې سوریه ده، ډېر ظلمونه پکې شوي. نو دوی به کوم یو خپل عسکر په جزا یا به جزا ورکوي؟ دا هسې مانورونه دي چې اجرا کوي. د برتانیا حکومت کوشش کوي چې د افغانانو زړه خپل کړي او د افغانستان د اسلامي افغان سره ځان نږدې کړي او نړۍ ته هم وښيي چې دوی خو ډېر بې ګناه او ډېر د بشر د حقوقو مدافعین دي. مننه کوم د پوځي چارو شنونکي ښاغلی احمد خان اندړ چې بحث کې مو راسره ګډون وکړ.